دغینه به یو روس سوال کړی دی چې زمونږ یو ملګری یو کاڼی اغستې دی، قیمتي کاڼی دی، او چا ورته ویلي چې دا کاڼی څوک وایلي او ځان سره ساتي، نو دی چې بیا په چا مینی نو د هغه زړه هم د ده طرف ته راواوړي. نو دې باره کې ویته شوی الجواب د کاڼي او د ګوتۍ دا هم تعویزونه دي، لکه څنګه چې یو سړی تعویز غاړې ته اچوي یا یو کړه مټ ته اچوي او لاس ته اچوي، نو دغه شان دا کاڼي دي او دا ګوتۍ دي. د دې نه شریعت کې من راغلی ده، سنن ابي داود سنن ابن ماجه کې دا حدیث دی، ان الرقى والتمائم والتولة شرك، دا تعویزونه او دا شینه چې دې لپاره اچي چې ښځه خاوند ته محبوبه شي او خاوند ښځې ته څوک په چا مینې هغې دپاره، یا د ماشومانو غاړو ته اچي، ټول شرک ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي. او دا هم په دغې کې راځي، یو سړی ګوتۍ په ګوته کړې ده، وي د دې ځله سه به زما رزق پراخه شي، رزق پراخوونکی خو الله دی، ګوتۍ دي کې څه کار دی؟ یا جی د بد نظر نه وي، دا ګوتۍ چې دي په ګوته کړې نو د بد نظر نه به محفوظ یم، لکه بد نظر نه ساتل او ساتنه خو الله کوي، ګوتۍ کې د طاقت د کوم ځای راغلی، یا په تار کې یا په تعویز کې د طاقت د کوم ځای راغلی. نو بس خو ده ووایي زه صحیح شو کاڼی او ګوتۍ او امیل او کړه، او نه جی تعویز کې ویده نه قرآن دی، تعویز کې ده نه څه شی دی، قرآن دی. ویل الله نه دی ویلي چې قرآن کې شفا ده؟ ویل الله ویلي چې قرآن کې څه ده؟ شفا ده. نو قرآن کې خو شفا داسې نه ده چې ته یې غاړو ته واچوه او ګاډو ته یې ځوړند کوو، خېټه پورې وتړه، ورون پورې وتړه، قرآن بی ادبی کېده. قرآن په ویلو کې شفا ده، په دم کې شفا ده، وی وایه چوفی کا ثابت دی ده، په دې باندې ځان پوه که الله درې شفا درکوي، په دې عمل وکړه الله شفا درکوي. او ته ډاکټر پسې ورشي او ډاکټر ته دوا نه ولیکي، ها او ته لاړ شي سټور ته هغه دوا نه راواړي او بیا هغه پوره تیلي غاړي ته ځوړند کړي فری نه، ها وی ډاکټر وی چې دوا استعمال وخه بش، نو غاړي ته کته په کلونو ته دوا ځوړند کړي، وایي څه پیدا استعمال یې کړي روغ بشي د الله په اذن سره. نو قرآن کریم کې شفا دي څه خونه ده؟ دا خو د قرآن بی ادبی ده، او د کاڼي ماڼي او د ګوتې متي دا خو بالکل حرام دي، دا خو اتفاقي طور سره حرام دي. بعض وایي دا فیروزه کاڼی دی، او نور نمونه هم دي، ستاسو چا نمونه معلوم دي چې خلکو سره عقیدې دي، او دغې سره هم عقیق کاڼی شو یا بل کاڼی، هر یو کاڼی چې دی بعضو سره عقیدې تړي، د کاڼو سره به عقیدې نه تړي، عقیده په الله باندې ساته. بیا دا ډېره سپکه خبره ده چې جی تعویز کوم یا کاڼی استعمالوم یا ګوتۍ دې دپاره چې زه په یو جنۍ مینیم چې زړه ما ته راواوړي، دا د سپکو خلکو کارونه یي. او دا له پرېږده، بعضو صاحبانو د په کتابونو کې ورته تعویزونه هم لیکلي دي، وایي چې کله یو جنۍ باندې ته مینې او د هغې زړه تا ته نه راوړي نو دای تعویز دی. مولیانو صاحبانو ورته تعویزونه لیکلي دي، او جنۍ ته یو هلک باندې ته مینې، دا خو د فحاشۍ دروازې یو کولاوی. دویمه، زموږ په شریعت کې دا نشته چې زه په دې جنۍ مینې او زړه ځان ته راړم، سپک کارونه یي. یو جنۍ غواړي او زړه دې ورته دی، لاړ شه خبره د مشرانو سره وکړه، که مشران یې راضي وو او جنۍ راضي وه یو ډېره ښه ده، که راضي نه وو خبره ختمه شوه. او دا د کوم ځای سپک کارونه کې او نیچ کارونه چې ما له جي تعویز وکړه چې جنۍ رواني مینه شي، او ما جي ګوتۍ په ګوته کړې ده چې جنۍ وایي چې هلک رواني مینه شي، دا د کوم ځای کارونه شي؟ رشتې ترې زړه کېږي لاړ شه،
معلوماتو کا تپوسو کا زما دا رشتہ پکار دا کہ دل درکڑا مشرانو اجازتو ولی پی رازیو جنی رازیو یا الک رازیو خبر ختم شو وی تاویزو نو کاو دیدی پر رہتا بازوی سے وزیفہ رہتا ہو خیلی جی وزیفہ چی دی جنی زلمہ ترہ واوڑی او جنی پو وزیفہ پسی کردی چی الک زلمہ واوڑی دیس اس پکی لچکی خبری دی دا پہ او جنی مہینی دا دیشتی پہ شرید کی دا عشقی معشقی چی رہا ہوتی دا عشقی دا نن سبا دا لکان او جنکی چی بکی برد دا عشقی دیتا ہوئی دا دی دویم نم دے فسق و فجور نو وڑا وڑا الکان و اغم زن سر پا موبیل کی جنکو تصویران گرزے و جنکی زن سر الکان و تصویران ساتی و عمر بدالک طول چیرے دیا اللہ سوال سکے لیکن سی چل لیو زبس دیگا عاشق شوئے مجھے عاشق شوئے دلے و مضبوط یو دودری گزار پکاری جنہ دا عاشقی ہے رشی او جنہی بوئی وی زب الک مہینہ شوئے ما بس الک میں پلا رہو لی دو سکول تروانو حل تروانو دل تروانو اس کے میں خبری زمانگا شریعت اگا پاک شریعت تی پیکی دا خبری نیشتی مال دمو کا او مال درود مال وزیپر آکا دیو جنی زرد تسن پا زور زان تر آڑے دیو جنی ندر ازی پا ورشتہ باندی شریعت وی تی نیش مجبورا کولے نو تسو کی اسی و جنی دا پا ورشتہ ندر ازی ولی کم چی دا غی مشر دے اگر پی زور زبردستی نیچے کولے او دا زوان باہر گرزی تاویزو نکے وی جنی زلما ترا والا او کلوی کانے استعمالو ما او کلوی گوتے استعمالو اس پکی خبری چی طول دا چلونے دے انڈیا دے پیلم نیز دکڑی چی ما پا خپلے و کس لی دلے سوخ کی منگ سلی درسونے کی ممکی ناستو مخکینی خبرانو اللہ و تبیہ ہدایتو کن داکت علیس مولا یورز علی سوری دو تو سیو سیو سرمن تیز تلی و نماز علی سوری دا جی سیو دا با پایی کدن لکل کڑی و دا گل لکل و سوی رانی گی نو دن پکی لکل کڑی و اغسطن چی پکی دن نوی اوینا چی تیرو بس آگلی مدر سیچ دا سو وی دا زبا یو جنی مینو مز دا دا طول دا چلون دا پیلمونو جی دا کم زیری دا دا پیلمون نیز دکڑی دا دم توبیز دکڑی دا گوینا دا اباس چوئی ما ڈش کور کی لگو لے والا پکی ٹیم پاس کے گئے تک ٹیم پاس کے گئے وغیر کی تک اشینے جوڑش نو اللہ ایز ہوں پا حال میں راہا ہوں کی دا قسم کانی او گوتی او دیسر دا عقیدی دا زمان پا شریعت کی نشتی